كيما فوق انا بعد من ايه بس تخبلي تنخا خبر من الفروقه نخام قاعده تنخا خبر بس لبدت ولا بدا خبر هذاك ما تقدر تقول لنا خاري خانو نو من خبر ما انا خشي كم زي كيري باشي نو زمان صفت باشي زلم وشودو زلم يرك بدي زمانه كي مجنون ويك انا سوق مجنون يا دو مڑا ها نو ما باورتوه زکان پلارا لیلا لٹون آسان دے او کنو کری کہ شاعر کے ہاتھ لمبے ہیں اس کے رمبے ہیں اور سمبے ہیں اس کی شاپنگ ہائی ہوتی ہے بہتوں کی بھلائی ہوتی ہے اسلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزتمندو اوریدونکو یو وار بیا د محترم برک صاحب سره ناسی او نن به خبره کوو د برک صاحب د ټلویزیون په خدماتو باندې چې د ټلویزیون د پاره سمره ډرامې لیکلې دي د اردو ډرامې د پښتو ډرامې د خندا ډرامې د خوشحالۍ ډرامې بیا د دې غزلونه د دې کلامونه چې په ټلویزیون کې کم ریکارډ شوي دي تیر پروګرام کې تاسو د ریډیو غټول ووریده کنه نو برک صاحب مننه او دارته وای چې ټلویزیون کې ساسو سونه ډرامې ریکارډ شوې دي د اردو یا د پښتو او ساسو سونه کلامونه ریکارډ شوې دي ساسو د ټلویزیون سره دغه نسبت دغه تړون د کل راسي وو مزایه پروګرامونه ساسو ډیر زیات مشهور شوې دي دغه پروډوسران چونکه مونږ هم د سره تلی راغلی نو مونږ تم ډیر څه معلوم دي خو غواړم چې د کتونکو ته پته ولګي نو بسم الله وکړئ د ټلویزیون باره کې د خپلو کتونکو ته وایئ بسم الله الرحمن الرحیم لیدونکو کتونکو ته ډیر ډیر سلامونه مینه او اخلاص دا ظاهره خبره ده چې دلته خو ټلویزیون راغلی په پنځه اویایم کې وو کنه پچتر مخکې په چکلاله کې او زمونږ نسبت هم ورسره په چکلاله کې وو دا هغه خو انګرېزانو شروع کړی وو ریډیو خو ټلویزیون چې دی نو دا د ایوب خان وخت کې شروع شوی وو نو هغه هم زما خیال دی یو ټیشن اول په چکلاله کې وو بیا جوړ لاهور کې شو بیا نوغه شو نو ډېره موده په پېښور کې نه وو نو د پښتو او د وینکو پروګرامونه به په هفته کې یو یو وو هغې ته به آغوشي کوهسار وکړو آغوشي کوهستان دا د هغې ټایټل وو نو یو هفته به پکې وینکو څه شی وو بل هفته به پکې د پښتو نو په هغې کې شروع مونږ کړي وه نو په هغې کې خو داسې څه خاص ډرامه ما نه وه لیکلي خو دغه وې سندریزې کیسې به پکې لیکلی شوې چې کیسه به وه معمولي شیان ته وو په هغې کې به بیا سندرې وي او ټپې به وي دغه به وي نو هلته د موسیقۍ مثلا ورسره وه که نه نو دغه پروګرامونه او داسې حال او دا هغه ورځې وې چې مونږ سره خپل ټلویزیون څه وس نه رسېدو نو لومړنی پروګرام چې زما کېدو نو ښار کې مې شپه کړي وه دلته یو هوټل رایل دی اشنغرای کې هغې کې ټي وي لګېدلې وه نو هغې ته ناست وم چې مې په کسکلې چا وخت راغو نو هلته اړو څه غږ ونه کړو هغه مې وکتل خپل پروګرام مو وکړو کوم یو پروګرام وو همدغه سندریزه کیسه وه که نه د دې سندریزو کیسو به څه نوم وو نه به د دې دغه به وو هغه شي کوهستان وو وبه م پې خو ما ته اوس یاد نه دی او دوه درې پروګرامونه پکې مذاکرات څلور پنځه کسان به مونږ لاړو په څه موضوع به بحث کولو خو هغه به لایو پروګرامونه وو که نه ټي وي کې مکثر هغه زمانه کې د ریکارډ کې دغه کم وو لایو پروګرام بیا چې دلته راغو سټېشن نو ظاهره ده مکمل سټېشن راغو نو مونږ ډېره اوږده کیسه ده چې ما باندې بین وه او په کومه طریقه زه مطلب روف نو مې یو هغه هغه بوتلم او لومبنی جنرل منیجر چې وو هغه جمیل افریدي وو هغوی رله څنګه موکې راکړي راووتو نو بس هغې کې بیا چې مونږ شروع شو نو شروع شو نو شروع شو نو پنځه ویشت کاله
مختلف الرامي مزاهيم سنجيدم اردوم بختوم يعني مطلب ده شيء ما تعوش مير نذياد خو بالتلفزيون خو بذيات شلن ده سلسلة وار الرامو كان ده سيريال جوا توي يعني ديالس كستونا هو وغبا عرفتا يو كستو ده غو نو ده سيريسونا دير زياتو خو زما ده سيريال نده راغلي شروع شوه و ده ديالس ده غو ده پارو خو بيا با کال کال دود با کال خلق و خواق کنو او با چلی دو اي ایماندارو ده خده پنامه ده یوی روپای سوال ده اي ایماندارو دا خدای پنامه د یوې روپۍ زمونږ کې ونه زما څو کار کوم دا ګنا نه ده چې ما باندې خیر د خیر نه غواړي نو په تاسو کې اوسه پاسه تا دا اوس دا نو کې ته دا ګاوه کو نه پېژنې ودا ته ما یو خبره وونه چې مو دې د پونی نه پېژنې دا پایا چې کنه د باز نه ده پکای د باز او د پلان ذکر پکای او د ماشومان د دوه څه نو پاره کې اول دې پروګرام خو زما خیال لري چې دوه دوه پنځو بیا د هغې نه پس رنګونه تماشه د تماشو تماشه د تماشو رنګونه رنګ په رنګ رنګارنګ نو دا ټول سیزونه ورپسې راغلل تیر په هیر او بیا یو شمېر نشته او ډېر ښه ټیم مو هغه ورځو کې مونږ ته مېلو شوی و قاضی مولا خوڑیر استاد او قابل سڑے ہو او اسماعیل اسماعیل شاید شاہد ام نوے نوے راوتے ہو سرا شینو او اسلم خان او دغا دا ټول چې کم دینو دی خو اوچلی دل نو ډیر خو ټیمو دی و ار یو قسم لا کردار او کار ته دینو دا ډیر خو کول شو او نو دغه پروګرامونه چې دی نو پدې کې زو د دغه خلکو ام ممنون یم که دی چېرې په ښه طریقه هغه کردارونه نه وی ادا کړی نو خو بس هسې تیرې به وي که نه نو هغه کردار به دی داسې تیر کړو چې زیاتر به اکثر لکه اسماعیل د ملنګي په نامه مشهور و تر ننه ورته خلک ملنګي وي حالانکه هغه هغې کې بینجو ملنګ بردرز یو پروګرام و په هغې کې بنا دغه کردارونو باندې به مشهور شول دومره زیات ښه طریقه باندې به دی ادا کړل نو د دی ام پکې ډېر دغه و نو دغه زمانه پروډوسران هم کردار و که نه تاسو وخت کې تکړه ښه پروډوسران هم څوک څوک پروډوسران ستاسو د دې پروګرامونو زیات د ټولو نه زیات پروګرامونه خو زما فرمان کړي فرمان الله جان خو مسعود شاه هم کړي دي سلاودین صاحب هم کړي سلاودین هم کړي دي او جانزیب سهیل او باقي نه پس عزیز اعجاز وغیرہ ډیر دي خو د ټولو نه ښه پروګرامونه چې کوم دي هغه فرمان کړي دي او هغه فرمان هغه ورځو کې دی چې سینیئر پروډیوسر هو بیا ترجیح هم پورې رسېدلی و اوس اسلام آباد کې دی شاید ښه وي نو هغه یې دغه کول هغه د خدای دې وبخښي د ټولو نه بهترین یار شوکت خان ډېر دروند انسان ډېر مینه ناک شوکت خان بهترین پروډیوسر او بهترین دوست بهترین مړه ارس ارسو ټولی خو بیا ورکې ټولی خو بیا پکې وي د پښتنو ټولی خو بیا ورکې نر خانو خان و خو چری خانی په موږ نه وکړي نو ډېر دغه و ډېر اکټی و سړی و دومره ژوندی و چې هر وخت عجز ملنګ سړی و نو هغه هم پکې ډېر کنټریبیوشن دی د هغې نه پس خو بیا وخت راغلی دی ډېر پروډوسران هم راغل ډېر اداکاران هم راغلل هر څه نوي نوي راغلل خو دغه پنځه ویشتو کالو ته زه د ټلویزیون ګولډن ایرا یا د سنهري دور ویلی شم ځکه چې هغې نه پس
بیا دا پرائیویٹ چینل یې او راغلی نو هغه بس بالکل د ټلویزیون هغه اوقات خراب کو هلته د بدقسمتی نه سرکاري اداره وه نو وزیران خو داسې کوي چې دومره خلک یې پکې وروټومبل چې هغه اوس هغه تنخواګانې هم نشي پوره کولی نو هغه په زوال هم شوه یوه زمانه وه چې ټلویزیون د ټولو نه زیاته ګټونکې محکمه وه نن د ټولو نه زیات په خطاره کې روان دی برک صاحب راځو ستاسو ډرامو پله ستاسو یو تجربه کړې وه یو ډرامه وه بېوسه چې په هغې کې یو کردار و قاضي ملا یو کردار بالکل یو قاضي ملا و هغه چېرته څوکیدار و د دوکانونو مکانونو نو هغه چې څوکیداری نه سار راشي نو هغه چای مې هم پخوي او بیا ځان له دغه کوي او هسې که تکلیفات چې دي څه یادونه ورته راځي د شپې چې ګرځي لاټین ورسره وي او هوښیار شي او بیدار شي هغه مکالمې دا به تاسو لیکلي وه لکه او کنه نو نو به لیکل خو به ما دغه څنګه آیډیا دا ستاسو وه که دا د ټلویزیون د نه نه دا زما وه ما دا ثابتول چې د یو ډرامه یو کردار هم کولی شي نور مې خبر مثلا خو چې کوم ځای کې نه پاسې نو زما صفت پکې صفت ځای نو سړی وکړي او چې صفت ځای نو سړی وکړي خلک ما ځای صفت وړاندې بل هغه کې چې په هغې کې دوه کردار وو ښځه او خاوند بوډا بوډا هغه یې صرف دوه او بال بچې نه وو نو شپه تېرېده د هغې نوم نه درځېدله نه دی یاد هغې اردو نوم اردو ته هم بیا تللي وه هغې اردو نوم خو دوک سوک وو دوک سوک او زما خیر یې د پښتو نوم اولاد و اولاد او نو په هغې کې هغې د دواړو ته تکالیف دي چې یو زنګونه خوږېږي یو ټوخېږي نو د یو بل مدد کوي یو بل له چای پخوي یو بل له ټکور کوي دغه کوي دا اداکاران عشرت عباس عشرت عباس عشرت عباس سړی وو او دا ښځه چې ده دا عثمانه ایره ده نو به دی په هغه کمره کې دي چې یو ټوخی شروع کړي نو بل ولا سره وړي چې یاره دغه شي چې د یو خپې خوږېږي نو هغه بل پرې باندې زور وکړي او په دغه کې دا خبرې کوي چې که یو بال بچ مو وینو څنګه وخوه نو خو بال بچې نه وي دغه افسوس او خفګان خبرې هم کوي لیکن نه ګڼه خوا کې ورسره بل یو کور هم دی د هغې پکې ذکر هم کوي چې د هغې دومره بال بچ دی او زامن دي او دغه دی لیکن نه ګڼه چې دی څه په خوارو یو بل له چای پخې کي او د جوارو سکړک هم واچوي نو چې سکي یې نو دی کې ور وټکېږي چې ور وټکېږي نو دی لرې کې نو هغه ګورنډ کې چې کومه ښځه ده د چا چې شپږ دي که اووه زامن دي هغه په جړا را ننوځي دوی ته جړا کوي چې بس دغسې زامنو را سره داسې نه راله روټۍ را کوي نه راله چای را کوي او دلې سارې لا را هم شړلې ما نو ای بیا کېنئ او په دې باندې هم چای مې اوس کوي هغه جاړي را جاړي نو په دې کې دا خولې چې هغه اولاد واله چې کومه ده د هغې ژوند د دی نه عذاب دی بس صرف تاسو د اردو ډرامې یو خو ماته یادېږي پګډنډي ډېرې دي هغه خو ګلې لالا او ډېر دي خو ما نه هم ایر دي ګلې لالا او بس یاداش نشته دی خو ډېرې اردو دلته چې به مقبول شول نو هغه سیدونه به بیا موږ اردو ته ماړول که نه ټي وي والا ماړول هغه ځینه به تقاضا وشوه دغه به وشوه نو بد دا رام به شو موسیقي پلو په ټلویزیون څونه کلامونه ستاسو به ریکارډ شوي کومو کومو هنرمندانو ویلي دي یو خو د خیال صاحب دغه غزل مشهور دی خو درته نشم ویلی ځکه چې دا یو عجیبه کار شوی و چې مونږ به اکثر ډرامې داسې دی چې په هغې کې به یو کلام هم او نو هغه
کلامونه چې نو هغه ډېر ښه طریقه باندې دغه شول نو بعضې پکې ډېر پاپولر شوي وو خو بهرحال ډېرې غزلې او ډېر دغه دي ما ته هغه هم یادې نه دي شاولي ویلي دي خیل محمد ویلي دي رقیم ویلي دي شکیل ناز هم ویلي دي هغه بله سوه خورې سمینه ناز دې ټولو ویلي دي او ما ته یادې نه دي پاگل دے دنیا ٹول پاگلا دیا برق پکی پاگل دے یا ہرس پک سم دی زما مینا د پاگلا یا ہرس پک سم دی زما مینا د پاگلا حسینے نازنینے چپ مینا نازنین چی پمینا اوری دلا خبرا دمرا نوا خوما حسیو دولا خبرا دمرا نوا خوما حسیو دولا خبرا دمرا نوا خوما حسیو دولا برک سیب نن سبا خو تاسو ذکر رو کو ٹیلیویژن چی دینو پا زوال روان دی یو بل علمیه دا زمونږ په دې پښتونخوا کې د پښتنو دا شمیره د پخوا نه هم چې دی نو دا د 50% که نه ونو 80% خو وه اوس چې کله دا قبایلي دا ایجنسی چې وي دا ضلع شوي او دا زمونږ په پښتونخوا کې زم شوي نو زمونږ په صوبه کې د پښتو ویونکو شمیره چې دی دا د 95% نه هم سیوا شوه خو المیه دا نه چې نه په ټلویزیون د پښتو پروګرامونه شته نه په ریډیو هغه مره د پښتو پروګرامونه شته دا حق ولې نه ورکول کیږي او د دې لپاره به څه کولی شي دې خلکو ته ستاسو ګورئ جی زه به درته د ریډیو خبر وکړم چې زمونږ د ریډیو کرنټ افیر چې کوم چینل دی نو هغه خو اوس نن سبا بند شوی دی خو هغه 40 ګنټې نشریات او دا وایي د دې قبایلي ازلاو د پاره دی نو په قبایلي ازلاو کې خو سل پسل خلک پښتو وایي هلته نه خلک په اردو پوهیږي او نه چې دی نو په بله ژبه پوهیږي نو په دې زموږ په صوبه کې د پښتو ویونکو شمیره زیاته شوه خو په سرکاري ادارو کې ریډیو کې یا ټلویزیون کې د پښتو د پروګرامونو دورانیه کمه ده په دې هکله موږ کسه وویلږو دا خو ډېره زړه د پاکستان زړه المیه ده بلکه د دنیا د ټولو حکومتونو المیه ده چې حکومتونه همیشه په اقلیت کې وي 15% اشراف حکومت کوي افسران همدغه وي وزیران همدغه وي لیډران همدغه وي او 85% عوام چې کوم دي دا همیشه محروم نو پاکستان کې د وخت سره د افسر شاهي دور دی هغه افسرانو مسله ده پښتنو که کله دا خپله که خوښه که نو په خپله به ورته دا حقوق ملو شي نو اصلي اوس هم د دشمن نه به ته څه ګیلې کې د پردو نه به ته څه ګیلې کې ګیله به د ځانه کې د خپله به کې نو که خپل کله سم شول او د خپلو حقوقو پته وکړه او د حاصلولو لپاره هلې ځلې وکړو په خپله به وتل یو خبره اخیری کوم یو خو تاسو ته دا درخواست کوم چې په دې سلسله کې که لږ په اخبار کې تاسو چونکې کالم هم لیکئ زیر لب په ایکسپریس اخبار کې خلک یې ډېر ګوري د پاکستان ټلویزیون کې چې د پښتو دپاره کوم وخت مقرر کړی دی نو هغه یو بجه دی او د یوې بجې نه یو خدا د مزدورۍ او د کار روزګار او د پټو او د دیاړۍ وخت دی دغه وخت کې د پښتو پروګرام څوک هم نشي کتی نو دا د مودو راسې مخکې به ستاسو دا ډرامې به نشر کېدي دا به مازیګر کې وي خلک به وزګار اوس یو بجه وخت ورکړی د مانځو داسې وخت هم دی او ورسره ورسره د خلکو د کار روزګار وخت هم دی که دې سلسله کې تاسو که نور څه نشئ کولی یو کالم مو لیکلو نو مهرباني به وي ما وب ده مونږ دغه وس رسي دغه به وکړو خامخا به وکړو خو منل او نه منل ظاهره خبره ده چې او
اسی میرات دی شوش ٹیلیویژن چلے نو غڑے رستہ پاتی دے کدے سے کینو مو کنا تے کئی خلق دے اڑو گوری نو سو زکہ ہو وتر اشتیار نشتا زکہ ہو وتر غڑے دغی بنیادی وجہ دے پروگرامون نشتا نا گور غیر معیاری پروگرامون خلق پدی پرائیویٹ چینل باندی گوری وی ڈرامے دے پارا چ خڈرا موی نو خلق ورلا رنگا رنگ دے کتو لکہ اس کتا خیال کڑے تیرو زمانہ کے یو هغه د ترکی ډراما راغلی وه ارتغل وه که ارتغل وه نو د هغې دپاره خلکو دغه ټلویژن به نه کتو چې هغه ګورو هغه ګورو هغه ګورو نو چې ښه شی وي نو هغه دغه کېږي نو دلته ښه شی نشته که نه هماغه رینکر سیستم دی سینیاریټي جونیاریټي دی دا افسر راغلی دی که هغه پسې پوهېږي او په نه خو هغه افسر دی دقت کوي دا به وشي او دا دې نه کېږي که ډېره مننه ملګرو دا د برق صاحب د ټلویژن د ډرامو په اړوند او د هغې د خدماتو په حکله باندې پروګرام او د دې چې کوم کلامونه په ټلویژن ریکارډ شوي دي نو دا هم تاسو کوشش موږ دا کوو چې په دې کې تاسو لږ لږ سینونه هم د دغه ډرامو وښیو د برق صاحب دغه کلامونه درته لږ لږ غوندې واورو چې تاسو د دې نه خوندونه واخلي نو تر بل پروګرامه د کیمرامین متن چې اوس وطن یار دی او ډیر ښه قابل انسان دی اعلی تعلیم یافته او نگران صوبایي وزیر هم دی خو بیا هم راغلی دی موږ سره د دې پروګرام د ریکارډینګ دپاره نو د ده سره اجازه غواړو د لوی الله پامان